ډېر د سره مې بل ځای نه ولي اوس به د یار چمته هلمټ کې زما افضل خان محمد زی له بلنه ورکوم چې راشي او خپل کلام پیش مهرباني سي دانش صاحب ته دې پته وي چې ما په بشام کې ډېر زیات وخت ویستی دی او سمیع الله ګران خو زما استاد دی زما مشر دی دانش خو زمونږ پیر دی خو په سوات کې چې به کله پروګرام کېدو نو سمیع الله ګران به چې زه راغوښتم سټیج ته نو ویې به چې د بشام نه میلمه راغلی دی زمونږ د بشام ملګری دی نو کله چې به پروګرام ختم شو نو بیا به ما ته ملګرو وویل چې دا وخت دی ته اوس بشام ته څنګه ځې او دا او دا نو زه هم په هغه مینه باندې دانش صاحب ته نن بشام ته په راتلو باندې هرکلی ویم او ډېره زیاته مینه ورته دا یو څو شعرونه ده چې څومره خوند کوي د شپې د چا سوچونه څومره خوند کوي د شپې د چا سوچونه ته خو هم کوي دغې د چا سوچونه مننه جي مننه جي څومره خوند کوي د شپې د چا سوچونه ته خو هم کوي دغې د چا سوچونه او زه خو هغه څوک یادوم چې څوک د بل دي زه خو هغه څوک یادوم چې څوک د بل دي ای جانانه ته کوې د چا سوچونه مننه جي او مننه جي ډېره مننه جي زما ژوند خو هم په دغه کار روان دی زما ژوند خو هم په دغه کار روان دی د چا اورمه ګیلې د چا سوچونه مننه جي او دانش صاحب مننه جي او ډېره مننه زما ژوند خو هم په دغه کار روان دی د چا اورمه ګیلې د چا سوچونه او دانش صاحب دا شعر د تاسو ته ډالۍ وي چې رنګ دې وګوره تک زیړ لکه نارنج شو رنګ دې وګوره تک زیړ لکه نارنج شو دومره مه کوه پخې د چا سوچونه مننه جي رنګ دې وګوره تک زیړ لکه نارنج شو دومره مه کوه پخې د چا سوچونه او دا غزل دی چې تا څومره په ناز ناز دې راکتلي ته خبر یې تا څومره په ناز ناز دې راکتلي ته خبر یې په تا پسې مې ټوله شپه جړلي ته خبر یې مننه جي او دانش صاحب دا شعر دی چې باران و خاموشي او بلها لاره اوږده وه باران و خاموشي او بلها لاره اوږده وه په هغه شپه مې څومره اوښکې څکلي ته خبر یې مننه جي او ګران صاحب دا شعر دی چې یو ستا د خوبولو سترګو کیف مې پیدا نه کو یو ستا د خوبولو سترګو کیف مې پیدا نه کو ما څومره شرابونه پسې څکلي ته خبر یې او ای ستا د جدایۍ به درته څه وایم جانانه ای ستا د جدایۍ به درته څه وایم جانانه لمبې مې د ګوګله دې وتلي ته خبر یې او مننه جي او ای ستا د جدایۍ به درته څه وایم جانانه لمبې مې د ګوګله دې وتلي ته خبر یې او چې کله نه مې ستا دا زورور حسن لیدلی چې کله نه مې ستا دا زورور حسن لیدلی بدرنګ راته ښکاري دا ټول ښکلي ته خبر یې او وسیم صاحب دا شعر دی چې مننه جي خطونه تصویرونه رومالونه ګلابونه خطونه تصویرونه رومالونه ګلابونه ستا نښې مې د ځان سره ساتلي ته خبر یې او مننه جي او افضل ستا د مینې کرامات دې شروع شوي افضل ستا د مینې کرامات دې شروع شوي شعرونه مې د ځان سره ویلي ته خبر یې ډېره زیاته مننه جي